بسم الله الرحمن الرحیم پیغام ټي وي کتونکو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د خلکو غږ ولاړیو په یو تاریخي اسکول کې کم چې ګورنمنت ګرلز اسکول ویل کی د نل کندکونو روډ باندې واقع دی. دا بلډینګ چې دی دا خراب شوی او کریک شوی او هغه بیا چې کندنو هغه ناکاره وګرځو د دې آبادی اوس پړدلې شوله. اوس د دې ماشومان چې دي د دې سینه کندونو نه نلوتزي او ډېر ستونزو سره د خلک مختی ورزوبه چې خلک سوي. زمونږ د تقریبا د 13-15 کال رئیس ته زمونږ د سکول د پرایمري سکول د ماشومان جنکو او تر اوسه د آبادی غورځلې د 15 کال مخکې او تر اوسه زمونږ هیڅ قسمه لکه چا دغه ونه کړی چې د آبادی راشي او د آبادی مونږ له ریپیر کی او زمونږ د ماشومانو ته زمونږ د سہولت میسر شي. زمونږ د ماشومان د دې ځینځي او هغه کم ځای چې نمبر 2 پرایمري سکول دی نو الته کې چې لاړ شي نو باغ ماشومان ځان برډن جوړ شي. هغه ماشومان باندې دا کسان چې لاړ شي الته کې هم ځای نه نو زمونږ د انتهایی زمونږ د ماشومانو ته دا ډیر زیات لکه تکلیف دی او د چا دونه وس شرط کې د دې نه یو ماشوم بردن ماشوم دغه کې او ترانسپورت غم ولکې زموږ د علاقه ډېر انتهایی پسمانده ده. نو موږ خپل ایم پی ای مینې ته دا یو ریکوست کوو حکومتي چارواکو ته ریکوست کوو چې زموږ په دې دغه باندې د عمل درآمد وشي او زموږ د ماشومان د سکول برابر شي او زموږ د اپیل زموږ اعلی چارواکو ته ورسي. زموږ ته دا تکلیف دی موږ د سکول له چې 4-5 کال نه دینه آبادی ختمه شو سریږي ته ویوړه هر شي خرڅ کټې کار او شر کندري پرې هولو د ډېر وخت نه تکلیف زده چې لکه موږ ماشومانو ته غټ تکلیف دی او لکه دې پکار د جدو څه کوشش وکړي حکومتي کاروای کسان چې کوم دي لکه ډېر راغوینه موږ دغه دا کوو چې لکه هیڅ په دې باندې سو اکشن ونه غوښتو لکه موږ ماشومانو ته تکلیف دی د دې نه اوس نه لوتزي التم تعداد ډېر دی به انتهایی او سم ماشومان دي چې لکه کورونو کې نستی تعلیمونه نشته هیڅ نشته مستقبلی رو تباش او بربادي. زمونږ د سکول په نلو کې دی په کندونو محله باندې یادېږي. زمونږ دویم سکول چې دی هغه په نلو کې دی. د دې ځای ماشومان چې دی د کندونو د سکول هغه نلو ته ځي او هغه ځای خپل ماشومان هم دي او د دې ځای ماشومان ورته هم ځي تقریبا د یو بل د پاسه ناسي ځکه چې د دې ځای د نلو آبادي ډېره سیوا ده. نو یو سکول دی پکې دویم سکول نشته دویم دا سکول هغه وران شو ختم شو. اوس پکار دا چې موږ ته دا سکول رخصي د دې تقریبا 4-5 کال وشو چې دا د خراب دي او د دې چې کوم آبادی واغه ورانه شو او سهونه نور سامان چې کوم واغه تی لاړو صرف یو کمره په دې کې اوس پاتې ده. یقینا چې تاسو د خلکو خبرې واوریدلې خلکو ته ډېر غټ تکلیف دی. دا ماشومان چې الته لاړ شي نو هغه ماشومان چې دی هغه په ډیسټرب کی او نه دو سبق وي نه وي دا خلک وایي چې مونږ په خپل کورونو کې د ماشومان پریدو دولیږو دا اوس ټول ناغېجه شوي دي 15 کاله ډېر غټ ژوند دی. زه بس تاسو نه په دې اجازت غواړم. ممتاز حسین پیغام ټي وي تانا باید ملکان